پدی اولنی پدی کے ہم گڈول شامل کے من سی من مومنان یو ذین نمبر اللہ تعالی او فرمائے اگر خلق تی بچتی کہ کم خلق نیک عمل کی پدی خپل جون کی ددینا صفاستا ددی غم خادی ددی غسل خرسول ددی د جون ہر یو پہلو اگر پیغمبر پر طریقہ مانی نو اللہ تعالی فرمائے دا خلق سیدا ہم جان جاتی یہ دا عمل الصالحات میں لگے گی تو خبر خودی زیادہ واضح ہے دی بار بار مونگا ادھر ہم دی ایمان سر کرے عمل ضروری دے ایمان صرف دادا جب دا اقرار خبر ہے نا دا صرف زرد تصدیق خبر نہ دا بلکہ عمل بالجوارح بلے خپل اندامونو مانی دغی زبان مانی چې تا کم اقرار کړی دغه اقرار سے دا ښکار کول دی بلے خپل جسم مانی او بلے خپل ځان مانی دغه سونه سړي دا لاگو کول دی امپلیمنٹ کول دی درم نمبر اللہ تعالیٰ فرمائی اگر خلقم دا دی خسران نبچتی اگر خلقم دا دی تاوان